کو د غزل مطلب ارمان صاحب چې تلوسه ده اندېښنه ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده تلوسه ده اندېښنه ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده زندګي یوه جاخه ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده اوس د خوښې کردارونه سو پیسو باندې خرڅېږي اوس د خوښې کردارونه سو پیسو باندې خرڅېږي ژوند نه جوړه یو ډرامه ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده اوس د خوښې کردارونه سو پیسو باندې خرڅېږي ژوند نه جوړه یو ډرامه ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده په باطن کې یې زړګینه شیطانان کړي طوافونه په باطن کې یې زړګینه شیطانان کړي طوافونه په ظاهره فرښته ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده مننه په باطن کې یې زړګینه شیطانان کړي طوافونه په ظاهره فرښته ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده او یو بل شعر دی پکې چې سمو خان وخی په بړه چې دا څه د بلا زوی دی سمو خان وخی په بړه چې دا څه د بلا زوی دی بیا هم صفا کاته ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده سمو خان وخی په بړه چې دا څه د بلا زوی دی بیا هم صفا کاته ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده او نه څه اوري نه څه وایي نه څه ویني نه څه ګوري نه څه اوري نه څه وایي نه څه ویني نه څه ګوري بې ضمیره زمانه ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده مقصد ده چې کله ښار کله صحرا کې د رهبر جنون عجب دی کله ښار کله صحرا کې د رهبر جنون عجب دی ساړنګ دوړنګ کیسه ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده رهبر صاحب د کالام ښکلې فضا ده او غواړو چې تاسو راته خپل مزیدار شعرونه ووایئ اول دغې ملګرو سره خپل تعارف وکړئ او بیا ماته هم شعرونه ووایئ نو زه به ترې هم خوند واخلم او دغه کتونکي اورېدونکي به ترې هم خوند واخلم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه مخکې خو ارمان صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه او لنډ غوندې تعارف زما دا دی چې احد امین مې خپل نوم دی او رهبر مې تخلص دی ارمان صاحب شعرونه به ډالۍ کړم ملګرو ته او تاسو یو غزل دی دی مطلب ده چې دوه خاله دشنه دوه پرنجو تور دوه او دوه څلور دوه خاله دشنه دوه پرنجو تور دوه او دوه څلور دوه سترګې نرګس دوه روزې د لور دوه او دوه څلور مننه لږ به زو راځو خوند د مینې بیا وګوره اشنا لږ به زو راځو خوند د مینې بیا وګوره اشنا دوه قدمه ته دوه زه ستا په لور دوه او دوه څلور مننه او زړه کې مې سوري ستا انکار اشنا نور هم کړه سیوا زړه کې مې سوري ستا انکار اشنا نور هم کړه سیوا دوه خو پکې وو دوه شو پکې نور دوه او دوه څلور مننه او شوره نه چاپیر وی خوړم زه وژنې مې پیته شوره نه چاپیر وی خوړم زه وژنې مې پیته دوه شونډې لړم دوه کمسې منګور دوه او دوه څلور مننه او مقصد ده چې اوس هم کړي رهبر درومي چې په لار ستا د وادو شمار اوس هم کړي رهبر درومي چې په لار ستا د وادو شمار دوه او دوه څلور دوه او دوه څلور دوه او دوه څلور بل غزل هم راته شریک کړئ غمونه چې زه ټول د زندګۍ پکې پوکمه غمونه چې زه ټول د زندګۍ پکې پوکمه شپېلۍ راله پکار ده چې سلګۍ پکې پوکمه او خبر نه یې ته هیڅ د غبارو د کاروباره خبر نه یې ته هیڅ د غبارو د کاروباره ساګانې د وجود په یو روپۍ پکې پوکمه مننه خبر نه یې ته هیڅ د غبارو د کاروباره ساګانې د وجود په یو روپۍ پکې پوکمه مننه او نفرت لمې په دواړه لاسه خوله د وازه کړې نفرت لمې په دواړه لاسه خوله د وازه کړې هوا د محبت نری نری پکې پوکمه مننه نفرت لمې په دواړه لاسه خوله د وازه کړې هوا د محبت نری نری پکې پوکمه او یو عکس کړه د جانان په شانته جوړه مصوره یو عکس کړه د جانان په شانته جوړه مصوره ساګانې به زه خپلې د مرۍ پکې پوکمه مننه یو عکس کړه د جانان په شانته جوړه مصوره ساګانې به زه خپلې د مرۍ پکې پوکمه مننه او ډنډن اوبه ولاړې دي په ځمکه او باران دی ډنډن اوبه ولاړې دي په ځمکه او باران دی زه ناست یم د کاغذ جوړه کښتۍ پکې پوکمه مننه او مقصد ده چې رهبره د کنداغو نه شپېلۍ به جوړومه رهبره د کنداغو نه شپېلۍ به جوړومه ټپې به د ولس د بیدارۍ پکې پوکمه